السلام علیکم زم ستا سرور ستا ملګری کراچی خان د سواد د خپل چینل نه مخامخ او دا سات منګ د استاد صاحب سرناس شو د دینه بعد تحریک په باره کې تپوس کو د دې کوم تحریک شروع کړو د نکاونو او د غم خاده په باره کې کوم پروګرام شروع کړو دا غي معلومات به کو چې هغه کوم ځای ته ورسو السلام علیکم استاد صاحب وعلیکم السلام کراچی خان ستا سرات لوډی را مننه مهرباني الحمدلله دا الله تعالی لوی فضل دی او لوی احسان دی او دا الله زموږ سره مدد وو کم پروګرام چې موږ د غم خادی او د نکاح شروع کړو په دې خپل کړي کې دا غي موږ بنیاد خو دیو زموږ پروګرام چې دی آگاهی مهم دی آگاهی مهم یعنی خلکو ته دا خبره کولی چې نکاحونه آسان کوي ودونه خپل آسان کوي او زموږ د غمونه آسان شي نو موږ خلک به خوشحاله شو معاشره به زمونږ ښایسته شي او زمونږ د یو بل نه به دا نفرت لرې شي محبت په سوا شي بل دا چې کله نکاحونه او دا ودونه آسان شي دغه شان به چې نه د هلکانو ودونه په آسانۍ باندې کیږي دغه شان جنکۍ چې دي دا به هم په کورونو باندې نه کینی ځکه چې ودونه خو په آسانۍ باندې کیږي نن سبا کراچی خان ته پته ده چې جنۍ پلار باندې هغه ځکه د خپل لور نشي ورکولی چې د هغې دپاره کم سامان چې دی هغه نن سبا تیارول او هغه چې نه هغې له پیدا کول هغې باندې لویه سرمایه لګي نو ظاهره خبره ده کم چې غټان خلک دي مالدار خلک دي او کم چې دا لوی خلک دي هغه کولی شي اوس زموږ شان غریبانان او صد خلک دا خلک خو دغه خرچه نشي برداشت کولی دغه د جنۍ دپاره دغه سامانونه کول د پلار دپاره او د هغې د مور دپاره د هغې سامان تیارول دا دومره ګران شی دی چې هغه حد کرل شی دی او هغه زموږ د طاقت نه بهر شی ده دغه شان په دې کې کالی د مهر موږ حد کراس کړی دی کم چې د پیغمبر او زموږ د یعنی د صحابه کرامو او د تابعینو تبع تابعینو چې کم یو د غو کم چې زموږ دینی مهر دی کم چې زموږ پیغمبر علیه السلام موږ ته ښودلی دی چې هغه پیغمبر علیه السلام ازواج متحرات او د پیغمبر علیه السلام د لوڼو مهر دا ګوره دا د 1400 درهمو نه زیات نه درهم چاندی ده یعنی هغې نه کم سے کم دغه دوه تولې یا دوه نیمې تولې داسې 1000 جوړیږي بلکې د بعضې ازواج متحرات مهر چې و د 1000 درهمو نه هم زیات نه 1000 درهمو نه دغه شان موږ وایو چې زموږ دا مهر کم شي او الحمدلله موږ 1 ورځې مخکې دلته کې خپل نکاح ما یو زوی په سامبټ کې کړی دی او هغه تاسو کیدی شي هغې نه خبر یو خلک ته خبر دی هغه موږ په کجورو باندې کړلی کجوره یو دانه موږ تقسیم کړو په جومات کې هغه نکاح وشو او خلک هم خوشحاله شو او هغه مولوی سی هم ډېر زیات خوشحاله شو هغه محلې والا هم ټول خوشحاله شو چې یاره دا خو زبردست ښکلی پروګرام دی او دا خو تاسو داسې آسان کړی دی چې انشاءالله موږ هم داسې عمل کوو نو الحمدلله په دې باندې انشاءالله کلي په کلي ځای په ځای خلکو عمل شروع کړی دی بلکې دا ده چې زمونږ یو بله خبره چې دا اکثر دا جن چې د بل ځای نه موږ دغه راوړو د واده راوړو کنه کراچی خان هغې دپاره موږ دومره ګاډي کوو چې دومره غټ جلوس رواني هغه جلوس بیا دا د هغې دا نتیجه راوځي چې خلک پکې اکسیډنټ وکړي مړه شي پکې او په هغې کې روډ بلاک شي خلکو ته تکلیف وي موږ موږ وایو چې د دومره جلوس ته ضرورت دی یو مالدار سړی دی په دې علاقه کې خان دی نواب دی هغه طاقت لرلی شي دې د 50 نه به زیات نه کوي غریب سړی دی د هغه چار نه کېږي هسې دې راولي خو دې دومره جلوس ته څه ضرورت دی چې هغه روډ بلاک شي او خلکو ته تکلیف وي نو موږ وایي دا دې نه وي دغه شان موږ دې ودونو کې اکثر ګوره دا دغه کو آتشبازي کوو په دې کې موږ ډزې کوو نو څومره پیسې په هغې کې زموږ خرچه راځي موږ وایي د خدای خاطر وکړي دغه پیسې تاسو غریبانانو لور کې په دې محل کې غریبانان خلک دي د هغو د ډوډۍ چار نه کیږي نو هغه تاسو هغه ولې ورکوي ضرورت دی خو د ناوې دپاره یو جوړه بچ وشي زیات نه زیات 15 شپږ دی وشي ضرورت سامان پکار دی او د ضرورت سامان چې کم یو دی هغه موږ تاسو پیژنو دغه دی وشي او خبره ختم شوه نو ودونه به زموږ آسان شي زموږ نکاحونه آسان شي انشاءالله معاشره به زموږ خوشحاله شي او ځکه خو وایي کنه چې تاسو نکاحونه ودونه آسان کړئ زنا په حاشي به ختم شي انشاءالله زموږ کراچی خان په دې باندې انشاءالله خلکو عمل شروع کړی دی عملی طور باندې او انشاءالله زمونږ دا امید دی خیر سره چې زمونږ سره د خلکو تعاوني
او د دې الله مدد ان شاء الله. نو ان شاء الله کوم پروګرام چې موږ شروع کړی دی زموږ ملګرو شروع کړی دی دا به ان شاء الله یوازې سوات نه بلکې په ټول پاکستان په ټول مسلمانانو کې بخوریږي. دا تقریبا کم کم ځای ته ورسېد او تقریبا په کم کم ځای کې په عمل شو او دا خلک ګوري ها ان شاء الله موږ ګوره په دې زموږ په کلي کې خو به ان شاء الله عمل شوی دلته خو زموږ نکاحونه شوي دي هغه خو موږ ان شاء الله په دغه کجوره باندې شوي دي. په کم کم ځای کې تقریبا کار پاتې دیسته خو زمنګه کار خو ان شاء الله په ټول دغه کې زمنګ په ډی آر سی مټه چې دا په مټه ډی آر سی کې هم زمنګا پروګرام شې دی کمپلیټ شې دی زمنګا کالاکوټ کم چې ډی آر سی کمیټي دا هغه سره موږ هم چنه ناسو هغه سره موږ خبرې کړې دي هغه زمنګ سره مکمل تعاون کړی دی چې موږ به په خپلو جماعتونو کې په خپلو کلو کې به ان شاء الله سچ تاسو کم منشور جوړ کړی دی دا به موږ کوو. موږ دا غن علاوه د وینای چې کوم ډی آر سی کمیټي دا آغا تانه کې هلته کې موږ هم دا خپل پروګرام کړی دی او د هغه ځای خلکو هغه ځای څومره یعنی خلک چې د هغه ځای د کلي کلي خلک دي هغه ټولو زموږ ته دا خبره کړله چې ان شاء الله موږ په خپلو کلو کې به هم ان شاء الله د قشان نکاح او د قشان تاسو چې سوی زموږ ودونه دا زموږ به د قشانی او هغه زموږ سره ټول په دې کې چې نه هغه د قشی دي متفق شي دي زموږ سره اګری شي تاسو زموږ دا خیال لري چې موږ د علاقې مشران څومره چې هغه د پارټو مشران دي او څومره چې د دې علاقې نوابان دي خانان دي او هغه یعنی هغه اثر رسوخ ولا خلک دي موږ به ان شاء الله دغه کسانو سره ملاقات کوو که خیری او د دې ټول سواد بلکې د دې مټې خو خصوصي طور باندې موږ ان شاء الله یو ځای به د هغې دپاره تجویز کوو که خیری او زموږ دا پروګرام دی چې موږ دغه ټول مشران هغه موږ راغونډ کړو او دا خبره موږ د هغو مخې ته کیدو ان شاء الله. نو چونکې د علاقې مشران دي الله مشران کړي دي او الله والا یعنی عزت ورکړی دی نو موږ وایو چې ان شاء الله هم زموږ سره د هغو تعاون که خیری نو دا ډیره زر به دا غلط رسمونه زموږ په نکاحونو کې ودونو کې جدي او په غمونو کې چې کم زموږ غلط رسمونه دي ان شاء الله به دا به ډیر زر تر زر الله ختم کی او زموږ د الله نه امید دی چې ان شاء الله داسې به کیږي که خیری. ستاسو ډیره ډیره مننه دا د استاد صاحب خبرې چې تاسو واورې دي د نکاح او د کم رسمونه د ودونو چې دي دا هغې په باره کې دا خبرې تاسو واورې دي او د بل پروګرام پورې خبر ورکړه چې هغه لذت ورکړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام.